خو خلق چې نورو تی دا اغی دا وجه دا چې دا اغینا دا دغی جلوسنا یا دا دغی واقنا چه کم خلق مختشوه و دا پی ڈی ایم والا او خاص کر دا منگا دا جایویای رونا نو اغوی لس رضی مختی حکومتو اغوی تا گرانی نوا یادا چه منگا تا گرانه خلاف روزو اغوی تا آغا وقت نو یاد چه لغریب نجامی واتی اغوی تا آغا وقت نو یادو چه دا خلق پا عذاب کده او چه سنگه حکومت ختم شنو پا لسه مرد اغوی تا یاد چه جی گرانی دا نو خلقا دی منافقت تا خلقا دی دغلافان تا گوری دا اغی دا وجنا دا دوینا دا عوام و اعتماد پاس کده سره خود دی خبری یره دا چه آسی نا دا عمل دا سی درب تلار شی خانه دنگی تلار شی دکه دی یو کس تا بچی نار دی یو کس تا بچی بیمار دی یو کس پا خور که دا بیل اغا دا کول و اغا توان پا اغا که پاتی نشو نو بیا پا دای حالاتو که بدمین دیاتا شی بیا خلق دا بل بچی تلاسه چی دکه دی خپل بچی اوگی دی دا بل دا بچی تلاس تا بیا نوڑی را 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 کئی عوام خپل بچی لوڑی دا پاکستان عوامو تاویما چه زان دا پارا سو چکه دا خپل بچو دا پارا سو چکه منگا بدقسمتی دارا چه منگا تا دخپل اولادنا او دخپل ذاتنا زیاد خپل لیڈر خوب دے منگا وای چه زمان تاری تکلیفی زمان بچو تاری تکلیفی خوجی چه زمان لیڈر پسور کیوی بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان خاصت جان عمر بیری دی وقت که دو مرزو دا بازارنا تا سر خبری کم دو مرزو طولی دکانداران تا ظاہر آج تقسیم پیش کم چې په دومره ښه طریقه باندې هغوی دا شرډاون هړتال وکړو خو یو خبره دې وخت کې لازمي ګڼمه د دې نه یو څو ورځې مخکې زموږ مردو په بازار کې د ګرانې خلاف هړتال شوی وو نو هغې کې ډېر کم تعداد سره خلکو شرکت کړی و بلکې د نیش برابر وو نو په هغې باندې د میډیا وروڼو او نورو ډېرو ملګرو په هغې اعتراضونه کړي وو نو دا هغې هغه ریزن لږ پیش کوم چې ولې خلک رونوتل د دې دا مطلب نه دی چې خلک رونوتل نو ګرانی نشته ګرانۍ د خلکو زندګي عذاب کړې ده تاسو یقین وکړئ چې پاکستان کې خلک په اوسېدو تنګ دی زه بار بار د خلکو نه اورم چې یاره داسې مترادف پروګرام په کار دی چې موږ له دې ملک نه شفت شو سره د سیم دي دومره خلک د ګرانۍ نه تنګ خو خلق چې نورو تی دا اغی دا وجه دا چه دا اغی نا دا دغی جلوسنا یا دا دغی واق نا چه کم خلق مختشوه و دا پی ڈی ایم والا او خاص کر دا منگا دا جایویای رونا نو اغوی لس رضی مختی حکومتو اغوی تا گرانی نوا یادا چه منگا تا گرانه خلاف روزو اغوی تا آغا وقت نو یاد چه لغریب نجامی واتی اغوی تا آغا وقت نو یادو چه دا خلق پا عذاب که ده او چه سنگه حکومت ختم شنو پا لسه مرد اغوی تا یاد چه جی گرانی ده نو خلقا دی منافقت تا خلقا دی دغلافان تا گوری دا اغی دا وجنا دا دوینا دا عوام و اعتماد پاس که ده دا عوام اس آغا عوام ندی در سوشل میڈیا دور ده دیل عمران خان اویرنس ور کرده ده دا آغی پا وجه بانده اوز خلق پا دی پویگی چه سوک من خپل مقصدونو لرو باسی او سوک زمان دا مقصد دا پار رو تیدی نو پا دی بانده خلق پویگی دا چه نن کم کیگی نو ولی طول دکانو نبندی ولی طول بازارو نبندی ولی طول پاکستان بنده دا یو داس خلقو کرده چه پا آغوی دا خلقو اعتماد ده نو زد پاکستان عوامو تاویما چه زان دا پارا سو چکه دا خپل بچو دا پارا سو چکه منگا بدقسمتی دارا چه منگا تا دا خپل اولادنا او دا خپل ذاتنا زیاد خپل لیڈر خوب ده منگا وای چه زمان تاری تکلیفی زمان بچو تاری تکلیفی خوجی چه زمان لیڈر پسور کیوی نا دا خپل زان سوچ پا کار ده او دا خپل بچو سوچ پا کار ده روز تو پاٹے دی روز تو لیڈر دی روز تو عرص دی نو دا نن چې کوم هړتال شوی دی په دې زه ټول پاکستان ته خراج تقسیم پیش کوم او کومن کې دا
جذبه راله دا غیرت په موږ کې راغی نو په موږ باندې دا خلک بیا دا لوبې نشي کولی د خپل حق دپاره به ودرېږو. پاکستان زنده آباد. شروع کوم په نامه د رب عزوجلال چې بخونکي او مهربانې قدرمنو تاسو ته چې څنګه پته لګي چې د مهنګایۍ یو لوی لهر د په ټول ملک کې نن شټر ډاون هړتال دی. په دغه هړتال په بنیاد باندې که موږ وګورو نو موږ سره سینیئر تجزیه نگار محمود جان عمرزی صاحب راغلی دی او راسره ولاړ دی. غواړو چې د دوی نه دغه ګټورې خبرې واورو چې آیا د دې حل به سره وځي. د دې نه مخکې هم د بجلی په مد کې بلها احتجاجونه وچو په هغې باندې نگران سیټ اپ ته یا د هغې نه نور مخکې حکومتونه چې دي د چا چې هم حکومت راغلی دی موږ ته دغه یو ناره راکړې ده چې عام اولس ته ګزارو کې پخپله دوی چرې هم ګزارو نه کړه. د دې باره کې به د دوی نه تپوس کوو چې آیا د دې حل به سره وځي. آیا د دې دا احتجاج حل دی یا د دې دا شټر ډاون هړتال حج دی د دې مهنګایۍ. سر جی ساسو یو جهان مرنه کومه چې وخت هم راته راکړه سب وایې دغه باره کې عام اولس دومره پریشان دی بل ورځم احتجاج شو څوک احتجاج کولو ته تیار نه دی بل کارونه نشي پرېښودی. دومره لوی مهنګایي ده نن شټر ډاون هړتال دی په ټول ملک کې نو آیا د دې دا شټر ډاون هړتال حل دی جی؟ ما سره خو د دې خبرې یره ده چې اسې نه د عمل داسې طرف ته لاړ شي خانه زنګې ته لاړ شي ځکه چې یو کس ته بچي نار دی یو کس ته بچي بیمار دی یو کس په کور کې د بل هغه ادا کولو هغه توان په هغه کې پاتې نه شو نو بیا په دغې حالاتو کې بدمین زیاته شي بیا خلک د بل بچي ته لاس اچوي ځکه چې خپل بچي وږي دی د بل د بچي د لاس ته به بیا نوړی راغه کوي او هغه خپل بچي لوړي. نو ما سره دغه یاره ده چې ملک دننه چې کوم عوام دي او خاص کر غریب عوام دي دا هغوی په زړونو کې یو دونه لوی نفرت پیدا شوی دی که دغه نفرت وپړقېد او دغه نفرت راووت نو دا یاد ساتی چې حالات به بیا ډېر زیات خراب وي. پکار دا ده چې زموږ حکمرانان په دې باندې سوچو کې تاسو دې خبرې ته سوچو کې آیمپ چې کله مو پاکستان یو کمزورې ملک دی یو قرضدارې ملک دی خامخا به د آیمپ نه قرضه اخلي خو د آیمپ شرایط تاسو وګورئ د هغوی هر شرط چې راځي هغې یو شرط پکې دا نشته چې وزیران دې کم شي دا شرط پکې نشته چې د وزیرانو تیل او د هغوی نور مراعات چې کوم دي د هغوی موږ ته بجلی دارې کمه شي دا شرط د هغوی په دغه کې نشته. د هغوی په شرایطو کې دا دي چې تاسو خوراکي توکي ګران کې تاسو د غریب ژوند خراب کې نو دغه چې څو پورې وي چې د غریب د ژوند د خرابولو خبره وي نو بیا ماته یره ده چې اسې نه دا ملک داسې طرف ته لاړ شي چې بیا د راغوندولې څوک هم پاتې نه شي. نو پکار دا ده چې حکمرانه په دې باندې سوچو کې چیرته دا کوم حالات روان دي نو په دې کې زموږ څه ذمواري ده او زموږ د ذمواري د عوامو قرباني غواړي نو عوامو خو د اویا او تیو کالو راسې قرباني ورکوي خو پکار دا ده چې دا خلک هم خپله قرباني ورکوي د دوی ته چې کوم یونټې معاف دي دوی ته چې کوم پټرول معاف دي دوی ته چې ایسیزان کوم لګېدلي دي د دوی ګاډو نه مخکې وروستو چې کوم هغه نور پولیسو او نور څیزونه روان دي دغه کمول پکار دي که فرض که دغه کم نه شو نو دا یاد ساتئ چې ډېره زیاته خطرناک ماته خو دا دې ښکاري چې زموږ وطن کم دي هغه ډېر زیاتو خطرو سره مخ دی او که د زړونو دغه نفرتونه بهر راووتل نو یاد ساتئ بیا به رور په رور حمله وري بیا به عوام په پولیس حمله وري بیا به عوام په تاڼه حمله وري بیا به عوام په اسپتال حمله وري بیا عوامو سمت په انقلاب نی انقلاب یو د روان شو هغه بې سمت دی د چا چې چاته کار کېږي هغه په هغه ورځي نو د خدای خاطر پکار دی چې دغه ملک واکدارانو لدا احساس پکار دی ځکه چې د ملک غریبانان چې کم دي هغوی ته خو هېڅ مراعات شته نه مراعات خو دغه واکدارانو ته دي اوس واکداران چې ملک ختم شو نو د واکدارانو مراعات هم ورسره ختمېږي نو هغوی دې که زموږ دپاره نه کوي زموږ د غریب خوار ولس دپاره نه کوي نو د خپلو مراعاتو دپاره دې وکړي خو خپل هغوی ته چې کوم سهولتونه مهیا دي هغه سهولتونه دې واپس والي او د دې ملک پرې عوامو دې رحم وکړي. تاسو وګورئ زموږ په وطن کې نن بجلی چې کومه ده هغه په د 500 نه یونټ پر شوی دی زما عقل په دې کار نه کوي چې په یو ملک کې کالو سر روانې اوبه دي او په هغه ملک کې د بجلی لوډ شیډنګ دی دا زما په دې باندې عقل کار نه کوي. په کار دا چې دلته واړه ډیمونه جوړ شوي په آخري لسو کالو کې انډیا غوندې ملک هغوی 400 نه زیات واړه ډیمونه جوړ کړي
او زمون په وطن کې هغه دوربیله نه خټو نه ټکا هغه مغله نه خټو نه ټکا دلته په کار دار چې دا رواني وري چې په دې باندې دوی ډیمونه واړو واړو جوړ کړی او دا بجلی چې کبا دا بهانو مرکو له ورکړې وا چې دا هغوی نه هم پیسې راتلی او دلته په خپلو مرکونو باندې مسانو دغه نه کوي خو که یو عام قسم را پاسي هغه پنیر باندې ځان له ډینامو لګي او بیا را شي وایي نه دا رچا نه اجازه پوښتلې نو د اجازت په تمه تمه دا عوام چې کوم دي آغا خودکشو پر رو رسید در گردو خرسول پر رو رسید در و داغا خلق پی نشید او که پی نشید در طول نزیاتی خطره اون داغی خطره ډیر زیات مننه کوم قدر مند تاسو ډیر تجزیه نگار محمود جان عمر دې سه عام اولس سره به هم خبره اترې کوم سره اوسېږي.